نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. محترم مسلمانانو نارینو زنانو اوریدونکو اللہ رب العالمین الذي خلق الموت والحیات اس ذات تے چی جوندیم پیدا کرے دے او مرگی ہم پیدا کرے دے اضحکا و ابکا انسان باندھی خندا او خوشحالی ہم راولی او انسان باندھی خفگان او جڑا ہم راولی. انسانان چکلا زڑنو تے زنگ و لگی گی دو گناہنو دو وجنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا اذنب العبد کلچ بندن گناوش نکتت على قلبه نکتتا سودا دد د گناہ د وجنا زړه باندې یو تور داغ د گناہ ولګي. کله چې دې توبه وباسي فورا ورجع الله ترا وګرځي عبادت شروع کی اغه داغ الله ختم کی. او چې کله یو انسان گناہ کوي او داغ د گناہ په زړه باندې ولګید او توبه نه وباسي بیا یې کوي نظر غلط استعمالی هر وخت هر ټیم بار بار دا داغ لوی شي زړه خو تور شي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل دا آیات ولستو کلا بل ران علی قلوبهم اللہ د دوی په زړونو باندې زنگ راولی زنگ وسپنه چې زنگ واخلی او خوړلی شي
ورجیږي ختم شي. زړه چې د ګناهونو تور او زنګ واخسته، نافرمانی ورننه وتلې او دننه پکې واغګلې شولې، د دې بدن نه نیکۍ دوړیږي ختمیږي وغورځیږي روان شي، د ده د ایمان وسپنه ویلې شي، د ایمان حرکت او طاقت ختم شي، د ایمان وسپنه کمزور شي، معمولی معمولی گناهونو ته د برداشت نه وي، په هر فتنه او گناه کې الله وروغورځي. خو د دې دپاره چې موږ دنیا کې وسپنې زنګ واخلي، دوه علاجه کوو، یا یې په اوبو باندې اوینځو، یا یې رګمال کو صفائی کو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم زمنګ د زړونو د زنګ د پاکولو د پاره، د زړونو د علاج د پاره، د زړونو د وسپنې د بیرته رغولو د پاره، د دې وسپنې د خوړلو نه د بچ کېدلو د پاره، د ایمان وسپنه چې طاقت کې پاتې شي، نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته دوه علاج فرمای. اول، تاسو کثرت تلاوت کتاب الله، د الله قرآن او تلاوت شروع کئ، درسونو ته کینئ، ترجمو ته کینئ، تفسیر واورئ، جمعات ته ورشئ، وای اورئ په کیسټ او په موبایل کې، د قرآن اورېدل د زړونو زنګ صفا کئ. او دویم علاج د زړونو د زنګ د پاکولو د پاره، د زړه د زنګ د وسپنې د وینځلو د پاره، کثرت ذکر الموت، دا مرگ لږ ډېر رایاد کی ځانته. اختر دے خوشحالی دا، انسانان پا غفلت کے ننوتن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم با بار بار دا یوم مرگ ڈیر یادو، اکثرو ذکر حاضم اللذات، اے اغش رایات گئی، حاضم اللذات جستاسو لذتنا خوندنا مزی چرچی سیلونا تفریحی مقامات تتلل چکری لہویات دل و شکسور کی دا بدلمات کی. او کلچ انسان مرگ ڈیر یاد ساتی، بار بار را یادی، اللہ رب العالمین نعمتنا خو ډیر ورکئی، خو یو نعمت حسن الخاتمه، آخر خاتمه بد دی انسان په ایمان کی رش. رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام منگی رولیو منزلو باندی دی مدو ککی گا، روجی دی ونی ولی مم غرور رکی گا، اعتکاف دی وک مم غرور رکی گا، عمر دی وکڑا حج دی وک مدو ککی گا. انما الاعمال بالخواتیم، گرے دی عملونو دار و مدار پا اخر خاتمہ دے، سرد منزنو، سرد عبادتنو، دا مرگ پا وقت کی دیر انسانان گمراہ شوی دی، ولی مرگ پا یاد نو. فضیل ابن عیاض رحمہ اللہ فرمائی، زماد شاگردو زنکدن شروع بیمارو، زول ورغلم، مارت اویل اے زمان شاگرد، قل لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ اویا. وید شاگرد دا زنکدن دا اخیری ساوتلو دا اخیری سلگیو کی آواز داو، انا کافر بلا الہ الا اللہ، زلا الہ الا اللہ نمنم، زپ کافر ما دی حالت کی تسال آڑلا، علم ازدکو طالب العلم، خو آخر خاتمه تباہ و برباد شو، دیر خفو ما، دیر بپریشان ہو، چی شاگرد د علم ازدکو ان کے، د قرآن او د احادیث یاد ان کے،
دا هغه د زن کدن او د مرګ دا حالت چې لا اله الا الله نصیب نشوا، بلکې په لا اله الا الله د دنیا نه کافر لاړه. په دې غمونو په دې سوچ کې ورځې شپې تیرېدلې. څه وخت تیر شه، یو میاشت پس ما په خوب کې ولیده په جهنم کې راښکلی کېږي. ما ورته وویلې، ای زما شاګرده، دا حالت او د دنیا نه ستا اخره خاتمه تبا کېدل، په اخر کې ستا د زن کدن آواز لا اله الا الله نه انکار، لا اله الا الله نه منل، ویا غراته وی زما اخره خاتمه گناهونو تبا کړه، اعمالو د علم زده کړه وه، قرآن او حدیثو، خو گناهونو زه د دنیا نه کافر او بی ایمان راوستلم. درې گناهونه: اول، ما شراب وسکل، ما نشه وکړله، ځکه محمد رسول الله علیه السلام فرمای ثلاثه دریو کسانو لعنت الله، د الله لعنت، والملائکه، ملائک پہ هم لعنت وی، پیغمبران پہ هم لعنت وی، والناس اجمعین، د انسانیت لعنت. اول، مدمن الخمر چې شراب سکی، مدمن الخمر چې نشه استعمالی، مدمن الخمر همیشه د پاره هر ورځ چرس کی، بنس کی، نسوار کی، سگریټ کی، آیس استعمالی، پوډر استعمالی، د الله، د رسول، د ملائکو، د انسانیت په د لعنت شروع دی. د ده به څنګه د ایمان کلمه په زن کدن کې نصیب شي؟ مه خفه کېږئ زما نه په دې خبره باندې. ډیرو انسانانو ته چې هغوی د نسوارو نشې کولې، چې دا موږ ته ډېره وړه نشه ښکاره کېږي، خو ګناه ده. وړه ځکه ده چې موږ سره عادت یو، موږ ته ځکه وړه ښکاره کېږي. الله رب العالمین د دې وړې نشې د وجې نه په زن کدن کې د دوی په خلو کلمه نه ده راوسته. دا موږ لیدلی دي او تاسو هم لیدلی دي. فضیل ابن عیاس ته شاګرد وی، یو گناه مې د اخر خاتمې د تباه کېدلو دپاره شراب مسکل نشه مې کوله. دویم، امشی بالنمیمه، ما کې چغلی وه، وړې راوړې، پښتو کې ورته خدایي خدمتګار وی، د ده خبره واوري دلې وړي، د هغه نه واوري دلې راوړي. دو مسلمانان جنگی، دو ورونه جدا کئی، دو گاونډیان خفه کئی، دو دوستان بیلی، د دې گناه د وجه نه چې ما کې وه زما اخره خاتمه تباه شوه. او درېمه گناه چې هغه ما کې راغلې وه، هغه دا وه چې ما به مسلمان ته سپک کتلې، چې دا لا پکې چا راوسته دی، د ده دې جامو ته وګوره، د ده دې کور ته وګوره، د سره څه دي، د ده د تپوس والا لاسوک دي، لاس اخلاص. دا الفاظ انما الاعمال بالخواتيم، روجه مو تېره کړې ده، خو اسې نه چې اخره خاتمه الله مکه تباه شي. بنی اسرائیلو کې برسیسا غټ عالم، مجاب الدعوه، مستجاب الدعوه، خلینا به دعا راوتې نه وه، فورا به قبوله وه. هر دعا
فورا بده ده قبل دله گناهونو ده آغا آخر خاتمه تبا اکڑا با علاقه کی یو دو دریزو آنانو جهاد تتلل پا کور کی یو پیغل خور پا دی بسکو جهاد فرض ده خور راوستل برسیسا مولا او عالم سره امانت کی غستل آغا انکار کوچنا زنان ذات ته خز ذات ته ز بشریم ز انسانیم اغوی د دد جماعت په خوا کې یو کور کې کېنوله او ده ته یې وویل دومره خدمت کوه چې تا له کوم خوراک سکاک راځي تا خوراک سکاک ورلیږه ساتي به الله برسیسا به خوراک سکاک د بل چا په لاس ورلیږه. یوه ورځ دشمن راغی شیطان او ډیر په عجیبه لاره راتاویږي داسې لاره راتاو شي چې سړی پرې پوه نه شي. په زړه کې ورته ور واچوله چې د دې زنانه ته پوه کا حالت به صحیح خوراکو ته صحیح میلاویږي او پته به برابر دی که نه دی. خبرو نه زړه ته پرېوتل عشق محبت مینه روان روان نظر لګېدل زنا کې واقعش کله په بدکارۍ کې واقعش ماشوم د زنانه پیداش د ماشوم د پیدایش نه بعد مور او بچه دواړه وجنی او دواړه دفن کړل خاخې کړل. په دې حالت کې ورونه د جهاد نه راغلل خور باندې مرګ راغی وفات شوه ما خخه کړه هغوی ورته دعا وکړه چې تا به ډېر خدمت کړي څه وخت بس د یو ورور خوب کې ویني همدغه دشمن شیطان ورته په خوب کې راځي چې خور مړه نه ده بلکې ده وجلې ده او بدکاري ورسره کړې ده او سره د ماشوم یې وجلې ده. راپاڅېده مخ یې پاک راپاک اعوذ بالله وویل شیطاني خوب دی. دا بل ورور هم خوب ولیده بل هم ولیده یو بل ته حل نه وایي هر یو دا وایي شیطاني خوب دا خوب زیات شي. دا یو ورور دی بل ته وایي چې د یو څو ورځو نه یو خوب وینم داسې خوب وینم څوک راته وایي چې ستاسو خور برسیسا وجلې ده بدکاري ورسره کړې ده. بل ورور وایي دا زه هم وینم. قبر یې راوکنس د هغې سره ماشوم خفو دفنو وینیو چې کله ونیولی شي حکومت ته واله شي په ده باندې د پانسی اعدام د مرګ سزا راله قتل یې کړی وو زنا یې کړی وه زنځیرونو تړلی دی پانسی ګاډ ته بوزي شیطان وله راځي وایه خدمت دا ده چې د مرګ په تخته ولاړم بس ژوند غواړم چې بچ شم. هغه ورته وایي د ژوند او د بچاو یو لاره ده ما ته سجده ولګوه فیصلې زما په لاس کې دي دا څه چې مې در باندې وکړل دقه شانتې بس کولی دې هم شم هغه لارې م راسره وي دا مرا سره ده نشمه سجده لګولی لاسونه او خپې مې تړلی دي ورته وایي ما ته په سر اشاره وکړه سر له اشاره ورکړه کافي ده په سر اشاره کوي شیطان ورته وایي انی بری منک انی اخاف الله زه ستا نه جدا زه د الله نه یریږمه فکان عاقبتهما انهما فی النار خالدین فیها د دوانو انجام جهنم شو د دې برسیسا اخر خاتمه گنا تبا کړه. انما الاعمال بالخواتیم دار و مدار د اعمال په خاتمه باندې دی چې کله انسان د اخر خاتمه غم پیدا کی یو سوچ پیدا کی
یو فکر و سرائی گناہون پری دی اللہ اخر خاتمہ خیستک مرگو لخیستر آولی مرگ حق دے مرگ عام دے او اسلا عام شا وینو مڑی ڈیر کی گی منسر دے ہیچ چا سر دا گارنٹی نشت دے چھتا ببچ پاتش زوانانو تاسو شیطان دو کا کئی ما او تاسو دوانا دو کا کئی چھ پدے وبا کی بڑا گان مڑکی گی پدے کی سپنگیری مڑکی گی نا زوانان مری او کد دے وبا نا بچو ایکسیڈنٹ چرتا دے ہارٹ اٹیک چرتا دے دا زڑوال او رگ بندی دل چرتا دی نور مرگونا نور ان الموت الذی تفرون منہ فانہو ملاقیکم کم مرگ نہ چی تختی آغا مرگ غال در کئی دل غم دا دی خبر چی اللہ خیستا مرگ راولا اسم دا دنیا نظم کل چی سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ اغوفات کی گی دو دنیا نزی خیست خلق خیست مرگونا خود خیست خلقو دو خیست مرگ نمخ کی خیست اعمال موجودو کل اعمال موجودو نیکی موجودی بھی گناہنو نزان ساتلو او دا دی خبری غمو چی اللہ دا زن کدن شی بی دا زن کدن سل گئی او دا ساوتلو آخری حالات پا ایمان راولا زکا بیا ملائک رازی او دا سر تکینی حسان الوجوہ خکولی مخونا خکولی خوشبیانی لگا ولی خلق جاڑی مور جاڑی پلار جاڑی خز جاڑی بچی جاڑی دے خوشالی او ملائک ورت آواز کئی یا ایتها النفس المطمئنہ ونفسہ اے اغا روحا اے اغا سا المطمئنہ چد ایمان پا بدن کی پروتی یا ایتها الروح الطیبہ اے پاک روح فی الجسد الطیب پا پاک بدن کی پروتی ملائک ورت آواز کئی یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیت مرضیہ آواز کئی و پاک روح روزہ آغا رب تا چی اللہ تانا راضی و خوشحال دے فادخلی فی عبادی روح پاک روح علیین تلاشا وادخلی جنتی ازن کدن پا حالت کی زیر دے تا جنتی انسانی پتندی باندی نریخ و لراش دی علامی دی ایمان ساتھی اس سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ مرگ پہ راغ زن کدنی پہ جڑاش خلق ورتا وی ولی جاڑی الست فارقت رسول اللہ وہو عنک راضن رسول اللہ علیہ السلام نے چت جدا کے دل خطان راضی و خوشحالو اگچہ وفات کے دتا نہ خوشحال ہو تو پس خفے دا اللہ پیغمبر دن راضی و خوشحال رخصت شوے دے سلمان رضی اللہ عنہ ارتوی واللہ ما بی جزع من الموت مرگ میں نہ یرے مرگ نہ جاڑم دا مرگ خطر نشتا بچو نیم ور خطا کرے خزیت نیم ور خطا مرگ نم نیریگم ولیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
رسول الله علیہ السلام چې موږ نه جدا کېدا عهد الینا موږ سره یو وعده کړې وه وعده دا وه لیکن متاع احدکم من الدنیا کزاد الراکب موږ ته ویلي وو چې دنیا کې دومره سامانونه جوړ کړئ لکه مسافر چې ځان سره څومره سامان ګرځئ مسافر سره یو بیگ وي او په هغې کې یو جوړه دوه جامې وي نور پلنګونه فومونه بیډونه بسترې سامانونه نه ګرځئ مسافر مسافر د ضرورت سامان ګرځئ ماله جړا په دې راځي نظر داسې تاو که په دې خپل کور کې وهذه الاسوده وګوره دې بالښتونو ته دا تکیاګانې دا طلایانې زما کور کې څومره سامانونه دي او موږ ته رسول الله علیه السلام فرمایلی وو دنیا کې دومره سامانونه جوړ کئ لکه د مسافر سامان چې زر را ټول کې او غاړې ته واچوئ او روان شي صحابه کرام فرمایي د ده په کور کې چې موږ نظر واچوو یو څو بالښتونه یو د وړو د اخکلو او د جامو د وینځلو دپاره یو خانک چې ټول سامان را ټول شو شل درهمه قیمت یې نه جوړېده نمره لګه او معمولی سامان بیا یم جړلې امام ابن سعد رحمه الله په خپل طبقات کې دا روایت راوړي وایي زنانه ته آواز وکړه ما تاله یو شیز درکړی او ما تا ته ویلي وو چې دا پټ وساته هلمي خبیت الذی زما هغه پټ امانت چې ما تا ته درکړی او ماله راوړه زنانه ورته یو تیلی راوړه یو کڅوړه دومره په هغې کې مشک پراته وو زنانه ته وایي اوبه راوړه مشک وچ شوي وو اوبې راوړې او په مشکو کې ور واچولې وی خوځول د خپل بسترې یو طرف بل طرف ته دغه مشک خواره کړل وی شیندل ټوله کوټه خوشبویه کړه زنانه ته وایي اوزه زما د کوټې نه ما ته پته ده فانه يحضرني خلق من خلق الله ما لذا الله مخلوق را روان دي ملائك را روان دي أبي لا يأكلون الطعام ما سردوا دي نخري ولا يشربون الشراب نو بسكي أبي تماذا كوتا خشبو يكلا زنا نوي زهوه تلم دروازه کې ناسته په خفګان چې د خاوند اخري حالات زنکدن زیرا وستلم ما ته د کوټې نه کشاره راغې لکه ډېر انسانان چې را جمع شي شوروش کله چې شوروش اواز مې واورېد چې رالم ومكت سلمان الفارسي رضي الله عنه مات اغا وفاته روحي دا دنيانا لارا ويزتي ورالم ماذا اخبال خاوند وكت ما ويل كأنه نائم على فراشه لك او دبروته اسسترق راخ كتا بندي الطيبين خلق پاکو اعمال پاکو مرغ پاک راغے
خلق خيستا، أعمال خيستا، مرق خيستا، مرشتا ولي نشتا. أغا مرقونا من ندري دلي جزوانان دا آيس بنشاكي ويكلا ويكلا شراب وسكل سهر چه دروازه و توال دروازه نکولا ویدلا دروازه خلق ورما تکلا دا آيس و دا شراب بنشاكي دا دنیا نلال خبیس مرگ ناول مرگو تراغي اغا مرگونا تیوی او کیبل او سکرین تناس او ددن ساوتا ریمونت دد پغیق کی پروت پاتی او فلم او ڈراما و تلگی دل او کلاو پاتی اغا مرگونا چپ گاڑی کی زوانان روانو پوچت آواز موسیقی میوزیک او گانی بجانی او گڑی دل ایکسیڈنٹش دا گاڑی ٹیپ دا گاڑی گانی بجانی پا گاڑی کی لگی دل سکرین کلاو دے اگڑم توب شروع دے خود دم از غب پا گاڑی کی شندی ویندی پرات دی زوانانو او مشرانو پل زوانان کنٹرول کئی منگ بانی اللہ عذاب شروع کد وبا دا کرونا منگ عبرت و نخس بازارونا بند شو منگ قرضونا شروع کل عبرت و نخس حرمان بند شو منگ عبرت و نخس تا خپل جماعتونا بندو یو بل جدا جدا ودری دلو عبرت و نخس دارو ڈونا دا سرکونا او گوری زما ورونا زلمی علکان او زوانان سوزکو او گان او ڈاکسنو کی ناس او رستو لوی لوی ڈیگونا لگا ولی دی ولی کلام تروان دی ولی سواد تروان دی ولی فلان کیزی تروان دی اختر دے لیس العید لمن لبس الجدید واورا اختر دہا بچا نئی چو نوی جامی واغندی کل پیزار واچائی دا اختر ندے ولیکن العید لمن خاف الوعید اختر دہا بچا مبارک دے او دا آغا چا اختر دے چی دا اللہ نا ویر دا عذاب نا بچ ولی مو دا زوانانی لکرل دے کار کئی دا پیسی گٹی زکت لا چار شولی زکت مجبور شوی غگ نشکا ولی ستازوی چکرو باندی روان سیل سیاحت منی ندے خودم تو گانی بجانی التسکی التزوانان الکان بوزی دا اللہ لعنتونا پی وریگی اجراگان او دمان بوزی میوزیک او گانی بجانی ربابونا و ستارونا اوڑی حال ورز زمان دا امت زوانان دا موٹر سیکلو پا اکسیڈنٹو کی نم نم پراتے دی خو منگ عبرت نالو پا دی ایکسیڈنٹو پا دی چکرو کی دا اویلا سنو خبی آلتا پرتی دی خو منگ زوانان نکنٹرولو مرگونا ما تبی گائیو زوان ٹیلیفون کئی وی ڈرائیونگ میں کاؤ مختما شم راغے قتل خطا کی واقعی شم کفارا مارتی ویل کفارا دو میاشتی پر لپسی روجا وی پدی کی بلا نشتا مسکنان مڑا ول میلی نا پدی کی دوی ما کفارا شریعت ندا ویلی قتل خطا دا آغی کفارا دانا ساٹھ ورزی
متتابعين بادر به منس كما چوٹی نرا ولی دارو جی بنی سی علمت اللہ پا قتل خطا معاف کی دا خلق در سرخ پلی صاحب دے چی پسدی بخی خدا اللہ حساب گمشت رو جی دی ولی زانو نا گناہ تا برابر ہو مرگ منگ ندے لی دلے او منگ کی خ خلق نیکان خلق او زمولا و عالم پا دینا مچا کرے ہو چی دعوتی دور دا ابشار وینا خکلی عبو وینا مزیدار سندرانی او موبائل ورتنی ولا دے دعوتی دور دا تا سرد دعوت غم دے ستا پا محلہ کی بالمازان شتا تا غم ندے کرے ستا خپل جماعت شاڑ پروت ہے نہ پکی درشتا نہ پکی بیان شتا تا غم ندے کرے چکر لنوم دا دعوتی دوری مور کوا زوانان ورونو تک دا تا سر با پیسیوی تا سر دا سیل دا سوات او دا مالم جبا دا چکر و پیسیشتا کل چی دا قیامت رزی رسول اللہ علیہ السلام فرمائی لن تزولا قدم عبدن دا بند قدم بد زین ونخوزی حتی یسأل عن اربع سلور خبر جواب بورکے خبیبل بربن نا سنتا وخلوکی بردب ولاری عن شبابه فیما ابلاه نوجوانا ظلمیا زوانی دی پسکی تیرا کڑی وا ستا جواب نہ قبلے چی سوات کے وا ستا جواب نہ قبلے گی چی کلام کے وا پپا رکنو کے وا پیسے در سر دی مزدوری دی کڑے دا بل تو پوستے عن مال من این اکتسبا پیسے دی سنگا گٹلی وی حلال وی آو خولمی پی توی کڑے وا آو خدوان تپوس فی ما انفقه دا پیسی دی پس لگا ولی دی ولی خپل پاک پیسی تبا کو ادیب اللہ منگ نا تپوس کئی منگ دیر خفا کی گو خپلو رونو پا حال چی اللہ یو طرف تا عذاب تا منگ نا توبہ گواری تا منگ نا استغفار گواری او بل تر تا دا پلاران دمرا بی وسو دونا کم زوچ چی بچی چکرو لروان دی دی گونی او تڑل پا گاڑو دیو تا غگ نشی کهو تا خو آغا پلاری چی پا کور کی یو پی علما تا کڑی و پنزوس دی کنزلی کولی او پنزوس دی سپیڑی ور کولی تا خو آغا پلاری چی یو رز مزدوری نکولا تاو تا ویل چی خزا و بچی دی اولا اوزا نن تا ولی نغسا کیگی نن تا لولی غیرت ندرزی ستا بچه نشو لروانده ستا بچه جواریو لروانده ستا بچه پیست با کئی تا تر سوچ نشتا دیر گاڑی را اوگر زیدل او دیر زوانان وسم لاپو اوبو کی ڈوب دی لامبزنو پیدا نکرل دیش دو اوبو نرا اوباسی او دو گرونو نرا لٹوٹی ٹوٹی را ٹولائی او بیا جڑا گانی کینن پا بچی واگی واچوا لاری بندی دی لاری سفر لاری بندی دی ولی زمان دو زوانانو سا ندیلی دلی سواد تروان زمان زوانانو کالام تا مخکرلا پلارو کی دو سوک مزل نشی کولی زنانتی نشی تیرے دلے مرگ را روان دے او داسی خطرناک مرگون شروش تا کرونا نبا بچ شے کم طرف تا بتختی منگ دا اللہ رب العالمین مخیطا والروانیو منگ دا اللہ سر پیشی دا اسنا چی دا قیامت رازی
او الله رب العالمین من زوانان را مخ کی چه ستاسو بدنون کچا دی ستاسو غوخی کچا دی اول ور پتاسو لگوم دا زوانی اللہ بندگی لراکڑا عبادت لراکڑا چکرو لے نظر آکڑے سیلونو لے نظر آکڑے دا پیسہ دا روپائی دا دا عیاشی و دا پارا ندی دا دا رباب او دا پروگرامونو دا پارا او دا پالٹیانو دا پارا ندی در کڑے اللہ سوال میں دے منگ سر بس زوری ان خود عمر بے وسشو دے وقت کی را روانی چی خپل بچی مجھتا چا خبر نمانی دے مولا بسوک سے خبر اومانی عزت مندو الا کلکم راعن مشرح سپنگیریا او پلارا تزیمواری ننچستا بچے روان دے او پردی والا لکان زان سرا آیا شیو لبوزی اللہ بتانا تا پوسکے بچے دی روان دے اتا دو کور لوخی ورکے او اغش پی بہر تی رئی نبی منزونی نبی عباداتی او پا گانو میوزک لگئی اللہ بتانا تا پوسکے اللہ دی منگو تا استاد عمل توفیق رکھے.